تحصیلی رستم سرنیز دی غریز سیماچی د بیړو چپنوم یادیږي د بده مرغا د دې ځای خلک د ناکام حکومت د وجې د مختلف سهولیات نه محروم دي او زیات خلک بیروزګاره هم دي ځکه نن په دې سیمه کې سابق ناظم سجاد سید 150 کورونو ته راشن ورکو او سماج نیوز ته صدارنګ وینا وکړه کونسل کې بازار یونین کونسل کې 150 فیملیز لمونګه د او اس ڈی ای ارګنایزیشن د طرف نه 150 کورونو ته د خشک راشن پیکیجز ورکړل په دې کې موږ سره اوړه شامل دي غوړي دي پکې 5 کیلو تیل دي پکې دغه شانته خشک دالونه دي پکې دوه درې قسمه روج دي پکې او وچ پی پکې شامل دي دغه شانته د هیلت او د سینیټیشن د صفایي حواله سره پکې صابونونه هم شامل کړي دي او دا چې کم دینو د وسنی د وبایي صورتحال د مخنیوي او د کې چې کم غربت زده علاقې دي پغې کې د غربت تر وختام د پاره دا یو قدم چې موږ واغښت کو دا یو ملګری د ته کوم دی راشن میلو شو دنه په دې باره کې تاسو کو السلام علیکم سلام خاطر ته تاسو خوګه نام څه ده ګل محمد ها ګل محمد بای کار روزګار څه کوي بس دیاري مزدوري کوم ها لکه دا راشن د دې مستحق یې او جی خاطر سیمه کې سو راغلی سرکاري سو چتا ست راشن درکړي دی نه راغلی ها نو په دې حق لا باندې د او اس ڈی فاونډیشن یعنی سجاد خان باره کې څه وینو وړي بس جیم سره ډېر خو پروت مې دی سخت ټیم کې راشن دا کو بل د مرض مخاله نه سخت د سیمېلاوی کېم نه مزدوري خو د دې مخکې دا څوک راغلی تاسو سره راشن درې نه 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 ها تاسو کار روزګار څه کوي موږ دا مزدوري کوو سره ورته نه تاسو لکه دا څه خاص کار نشته غریبي ده لکه مطلب دا لکه سیس ګور سي ده